تاسو دا خبره کوم چې کوم سړی ما سره کار نه کوي کنه په یو چې په کمزوري دی نو ورزي په ما راشه په ټول کې په یو په ګرځم ټیک یو ځي ګرځم په ما را ایستشه د بدمعشي به چې زه وښتم نو بدمعشي به دې جوړ شي خو دا ما ته فطر په کوم ده ته ما ولي مړه تاسو تاسو Oh.